اختر لراشه بېدرکه یاره ای مسافر رانه ورکه یاره اختر لراشه بېدرکه یاره ای مسافر رانه ورکه یاره تش په نامه باندې اختر دی ګرانه زړګې مې ټول پرهر دی ګرانه ته خو زمونږ د ژوند رڼا یې یاره ته خو زمونږ د ژوند ښکلا یې یاره بغیر له تا نه په اختر څه کوم زه په سهار او مازدیګر څه کوم نه دي نږدې چېرته خبرې اورم نه دي ګونګارې نه سندرې اورم نه دي ناڅاپه اوازونه راځي نه دي په غوږ زما غږونه راځي نه دی ناڅاپه اوازونه راځي نه دي په غوږ زما غږونه راځي څومره اوږده مسافري دې وکړه په هر میدان باندې خواري دې وکړه زه دا منم چې مزدوري دې وکړه څومره زړه چاو دې زندګي دې وکړه نه ماړه شو نه مړېږو انسانان یو رواجونو لیوني کړو هرسیان یو بس دی کډه دې رانغاړه مسافره په سودا یم ولاړه مسافره په هر لوري راته ستا تصویر ښکارېږي ناڅاپي خبرې ستا راته یادېږي په هر لوري راته ستا تصویر ښکارېږي ناڅاپي خبرې ستا راته یادېږي سا نیولی یې در واخله مروره غریب نیولی یې در واخله در په دره د اختر سلام در واخله مسافر آخري کلام در واخله مسافره مودې د تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه مودې د تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاجه کې پروت وي ما اورېدلې ده د ډېرو دا قصه جانانه او ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد د بل وطن مزدوري ډېره وي درنه جانانه د مرګ او ژوند هډو سپته په جهان نه لګي چې نورې سار نشي ونه کړې یوه شپه جانانه بچي دې هر وخت یادی چې پلار به کله راځي بچی د هر وخت یادی چې پلار به کله راځي ماشومه لور دې په چل ول کمه دا جانانه داجي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي داجي د هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي مور دی یادی در پسې ډېره وي خفه جانانه زما بې وسه مسافره مونږ به هېڅ نه غواړو مونږ به ډاډی خو چې ته یې راسره جانانه امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه دغه خبره مې تله راتله جانانه دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه